د ننګرهار ولی سلیم خان کندوزی په مشرۍ د دغه ولایت د ادارو د مسؤلینو ترمنځ په جوړه شوې غونډه کې پریکړه شوې وه چې هغه کسانو سره به تر ټولو سخت قانوني چلند ترسره شي چې د ملي سرود د درناوي په موخه په خپلو ځایونو کې نه درېږي. له دغې وینا وروسته په ننګرهار کې یو شمېر خلکو او د ادارو مسؤلینو د ننګرهار ولی د دغه وینا هرکلی وکړ. په ننګرهار کې د دولتي او خصوصي ادارو مسؤلینو، عامو وګړو او په ټولنیزو رسنیو کې یو شمېر خلکو د ننګرهار ولی د دغې وینا ستاینه کړې ده او وایي چې باید ټول هیوادوال هیواد سره د مینې او یووالي په موخه ملي سرود ته ودرېږي. د کابل نړیوال ښوونځي ادارې مسؤلینو هم د ننګرهار والي سلیم خان کندوزی د دغې وینا هرکلی او ستاینه کړې ده او د ملي سرود سره د مینې له امله یې په خپل ښوونځي کې ملي سرود د اورېدو په ویاړ درېدلي او په زده کوونکي ملي سرود زمزمه کړی دی. د دغه ښوونځي مسؤلین وایي چې ملي سرود کې د الله جل جلاله نوم یاد شوی دی او د غراز پکې په افغانستان کې د میشتو ټولو قومونو د نومونو یادونه شوې ده. باید د یووالي په موخه ورته ودرېږي او احترام یې وکړي. نوموړی وایي که افغانان ملي سرود ته د ورته نورو ملي مسایلو ته احترام ولري او ورته ژمن واوسي نو تلپاتې یووالی او اتحاد به مو نصیب شي. د ننګرهار محترم والي صاحب د ملي سرود د ارزښت او د درناوي په اړه یو پیغام یې هیوادوالو ته د دولت منصوبینو ته پرېښود. د کابل نړیوال ښوونځي اداره د دوی د دغې خبرې څخه ملاتړ اعلانوي، د دوی درناوی کوي. یقینا د دوی دغه وینا چې د ملي سرود په اړه باندې کړې ده د ټولو هیوادوالو نه یې غوښتنه کړې. موږ د ده د دغې خبرې هرکلی کوو، د دې درناوی کوو او د دې ستاینه کوو. یقینا دا وینا دا د هیواد په سطحه دا یو داسې وینا چې د ملي سرود له امله د قومونو د الله رب العزت د تکبیر په دې کې د قومونو د افغانانو یو اتحاد او اتفاق نغښتی، تر هغې چې افغانان دغه شان ملي شاعر دغه شان ته د ملي سرود په شان ته ورته داسې نور یو څه کې سره متحد نه شي، هیڅکله به افغانان پر مقصد سره ونه رسیږي. دوی پر ټولو هیوادوالو غږ وکړ چې د ملي سرود د غږېدو پر مهال ودرېږي او خپل هیواد سره مینه په عمل کې ثابته کړي.